د ذبیح الله مجاهد له خبرو وروسته د بلاول بوټو تازه خبرې دا چې بلاول بوټو بیا څه ویلي جزئیات یې راسره ویډیو کې وګورئ. بلاول بوټو زرداری وایي د کابل تر سقوط وروسته په پاکستان کې ترهګریز بریدونه ډېر شوي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي د کابل تر سقوط وروسته په پاکستان کې ترهګریزې پیښې زیاتې شوي دي او یو ځل بیا یې له اسلامي اماراتو وغوښتل چې پر خپلو ژمنو عمل وکړي. همدارنګه هغه ټینګار کوي چې د پاکستان او اسلامي اماراتو ترمنځ همکاري او تعامل ضروري دی. پاکستاني رسنۍ ټریبیون د پنجشنبې په ورځ د اسد په 19مه د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر په حواله لیکلي که طالبان په ډیپلوماټیکه توګه په رسمیت پیژندل غواړي باید د نړیوالو اندېښنو ته پاملرنه وکړي. دا په داسې حال کې دی چې پر افغانستان د طالبانو تر واکمنېدو وروسته د پاکستاني طالبانو تحریک په دغه هیواد کې خپل بریدونه ډېر کړي دي. د پاکستان پوځ په ځایونو ټینګار کړی دی چې تحریک طالبان پاکستان TTP په افغانستان کې پټنځای لري او له هغه ځایه د پاکستان پر حکومت بریدونه تنظیموي. پاکستاني طالبان له افغان طالبانو سره نږدې اړیکې لري. تیر کال افغان طالبان د پاکستاني حکومت او د پاکستان د طالبانو تحریک ترمنځ د سولې خبرو کوربه وو خو دا خبرې کومې پایلې ته ونه رسېدې. څو ورځې مخکې باوري سرچینو افغانستان انټرنیشنل ته تایید کړل چې د طالبانو مشر ملا هیبت الله اخندزاده لوري او فرمان صادر شوی چې له مخې یې په پاکستان کې جګړه حرامه ده. همدارنګه د اسلامي امارت د سترې محکمې غړي مفتي عبدالرؤف هم اعلان وکړ نن ورځ په بل هیواد کې د افغانستان پر خلکو جهاد فرض نه دی. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو راسره په دې اړوند کمنټ کې شریک کړئ او د داسې تازه پر وخت خبرو مطالبې لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له ملتیا څخه مننه چې موږ سره تر بیا ښه وخت ښې چارې